Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. The PTV Bolan Pashto KHabrona Sarakh Leda Nurane Awal Khas KHabrona. وزیر اعظم عمران خان د هفته لورز رئیس په لاکډاون کې په قراره قراره د خلاصېدو فیصله کړې ده. له وزیر اعظم عمران خان سره د آی ایس آی ډایرکټر جنرال لیفټیننټ جنرال فیض امید ولیدل. د اطلاعاتو نشریاتو وزیر سینیټر شبلی فراز ویلي دي چې د سختر په دې ساعت کې د چین مرسته پاکستان او چین د ژورې دوستۍ څرګندونه ده. اوس د خبرونو تفصیل. وزیر اعظم عمران خان د هفته لورز رئیس په لاکډاون کې په قراره قراره د خلاصېدو پریکړه کړې ده. وزیر اعظم ویلي دي چې د کورونا په هکله فیصلې د صوبو سره په مشورې سوي دي. دوی ویل چې د کوچنیو کاروباري طبقاتو د ستونزو د کمولو دپاره دغه اقدامات سوي دي او د کاروباري شعبو دپاره په جوړ سوو اس او پیز باندې عمل کول لازمي دی. د ملک تعلیمي ادارې به تر 15 جولای پورې بندې وي او د بورډ امتحانونه د مخته کولو اعلان سوي دی. بلې خواته له سهار څخه د مازدیګر تر 15 بجو پورې ټولو کوچنیو مارکیټونه خلاص وي. له وزیر اعظم عمران خان سره د آی ایس آی ډایرکټر جنرال لیفټیننټ جنرال فیض امید ولیدل. په لیدو کتو کې د قومي سلامتیا په چارو باندې خبرې اترې وشوې. د سینیټ چیرمین محمد صادق سنجرانی په صدارت کې د لوړې کچې غونډه په پارلیمنت هاوس اسلام آباد کې وشوه. د حزب اختلاف لخوا د غونډې د رابللو د ریکویزیشن جاج واخیستل سو. محمد صادق سنجرانی وویل چې کورونا وایرس څخه د راپیدا شوي صورتحال له سببه د سینیټ د غونډې په دوران کې د حال دننه په سماجي فاصلې په حکمت عملي دي عمل وکړل سي. صادق سنجرانی د سینیټ د غړو په سلا سره به اس او پیز جوړول کیږي. د سینیټ د حال جاج هم واخیستی. د اطلاعاتو نشریاتو وزیر سینیټر شبلی فراز ویلي دي چې د سختری په دې ساعت کې د چین مرسته پاکستان او چین د ژورې دوستۍ څرګندونه ده. په اسلام آباد کې د چین له سفیر ژاو جنګ سره په لیدو کتو کې وزیر اطلاعات وویل چې د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې حکومت د کورونا د مخنیوي لپاره یو لړ اقدامات کړي دي. د غریبه او شاته پاته طبقاتو د مالي مرستې د کوچنیو دوکاندارانو صنعتونو او تعمیرات دپاره ریلیف ورکړل سوی دی. وزیر اطلاعات وویل چې د کم لګښت د اوسېدو ځایونه زموږ د حکومت په ترجیحاتو کې شامل دي. د خزانې سلاحکار ډاکټر عبدالحفیظ شیخ ویلي دي چې د دوړ او منځنۍ درجې و صنعتونو ته تحفظ ورکول زموږ لومړۍ ترجیح ده. دوی وویل چې د کوچنۍ او منځنۍ درجې د صنعتونو په خپل مقابله کې یوازې 10% پیداوار ورکوي او د اسانتیاو د نامناسبه رسایۍ له سببه د ټیټ کاروبار پیداوار کم دی. د خزانې سلاحکار وویل چې د رجسټري له سببه د ټیټو او منځنۍ درجې د صنعتونو و کاروبار ته به وده ورسیږي. له کورونا څخه تر اوسه پورې په ملک کې 4,300 کسان متاثره سوي دي. د تیر شواروز په دوران کې 1,523 نوي کیسونه رجسټر سوي دي. له وایرس څخه 1,540 کسان مړه او 6,460 یو مخ جوړ سوي دي. په اسلام آباد کې د نیشنل کمانډ اینډ آپریشن سینټر مطابق په وفاقي دارالحکومت کې له کورونا څخه د متاثره سوو شمېر 1,520، پنجاب کې 9,970، سندھ کې 8,640، خیبر پښتونخوا کې 3,912 او بلوچستان کې 4,590 ته رسېدلي دي. د وزیر اعظم عمران خان په صدارت کې د کامی رابطه کمیټې غونډه وشوه. په کوم کې چې وزیر اعلی بلوچستان میر جام کمال خان د ویډیو لینک له لارې ګډون وکړ. وزیر اعلی بلوچستان میر جام کمال خان وویل چې په ملک کې د صنعت د نظام د بهتری لپاره د وفاقي حکومت د صوبو سره په ګډه د اقداماتو کولو ضرورت دی. دوی وویل چې د لویدیځ هیوادو په پرتله د بلوچستان حالات مختلف دي. په لاکډاون او ترانسپورټ باندې د لګول سو بندیزونو د ختمولو د مخه دغه د اثراتو او ټول اړخونو د جاج اخیستو ضرورت دی. وزیر اعلی د کاروباري او صنعت د څانګو د ترقۍ دپاره د ترجیحي پالیسۍ جوړولو د وریجو او غنمو فصلونو د پیداوار د ودې په ضرورت هم زور ورکوي. د وزیر اعلی بلوچستان میر جام کمال خان په صدارت کې د لوړې کچې غونډه وشوه. په غونډه کې د کورونا وایرس د اثراتو، لاکډاون، د موجوده صورتحال او د نور اړه لرونکو چارو جاج واخیستل سو. سکرټري صاحب دوه غونډه ته وویل چې د کورونا وایرس د ټیسټ کولو په صلاحیت کې اضافه سره هره ورځ له 800 څخه زیات ټیسټونه کیږي او د ټیسټ د نتیجو مطابق په کوټه کې د کورونا وایرس په کیسونو کې اضافه د اندېښنې وړ ده. په غونډه کې په دې خبره اتفاق وسو چې د نورې یوې هفتې د کیدونکو ټیسټ د نتیجو په بنیاد به په لاکډاون کې نرمې فیصله کیږي. په غونډه کې د ملخو د ختمولو لپاره په صوبایي سطح باندې د سو اقداماتو جاج واخیستل سو او په صوبایي کمانډ آپریشن سینټر کې د لوکیټ ډیسک جوړولو هدایت وسو.
د بلوچستان وزیر اعلی میر جان کمال خان په خپل ټویټ کې ویلي دی چې تر کورونا وایرس وروسته په معاشي څنګه کې ډیر بدلون راتلی سي. د روزګار، کاروبار او آمدن څانګې به ډیرې اغیزمنې سي. ډیر کاروبارونه به بند سي خو په څنګ کې به څه نورې لارې هم راسربېره سي. د بلوچستان حکومت په دې ټولو لاملونو ته په کتلو سره چارې ترسره کوي او حکومت د ټولنې د ټولو برخو لخوا و لارښوونې ته اړتیا هم لري. لجنه بلوچستان فرمان الله خان په لاقانونه توګه باندې د شاهنام او سینګ سکیم په متاثره سوو کې د ملزم سجاد حسین څخه ترلاسه کړل سوو لکونو کالدارو چیکونه وویشل. نوی بلوچستان له څه موده وړاندې د شاهنام او سینګ سکیم مالک سجاد حسین په ضد د خلکو په شکایت باندې پلټنه شروع کړې وه او د ملزم په ضد یې د پلټنې وروسته ریفرنس په اعتصاب عدالت کې جمع کړی وو. هایکورټ هم د نیټ په تحقیقات باندې ډاډ څرګند کړی وو او ملزم ته یې په سمدستي توګه د رقم جمع کولو هدایت کړی وو. په کوم چې نن په یوه دستور بلوچستان فرمان الله خان دغه چیکونه متاثرینو ته ورکړه. آی جی پولیس بلوچستان محسن احسان بټ په بلوچستان کانسټبلری قاسم لین سریاب کمپلیکس کې د محسن بټ فلاور ګارډن پرانستنه وکړه. په دې موقع باندې کمانډنټ پی سی او اډیشنل آی جی نعیم احمد بروکا د معلومات ورکولو په وخت وویل چې دغه فلاور ګارډن کې د ونو لګول د وجې دپاره په 15,000 ونې لګول کېږي. په دغه کمپلیکس کې د بلوچستان کانسټبلری درې زون دفترونه قائم دي. بلې خواته فایرنګ رینج او تربیتي سیمې هم موجودې دي او د دغه ټولو سیمې د شایستې او زرغونې جوړولو دپاره به 10,000 ونې په سباون کې ولګول سي او د راتلونکو څو کلونو په دوران کې به دغه سیمه په زرغونې سیمې کې بدله کړل سي. پاکستان کوټ ګارډ بلوچستان په پسنی کې په غرونو کې د کاروایي په وخت په زیات مقدار کې منشیات ونیول. د پاکستان کوست ګارډ د ویان د کوله د دغې ادارې دوه افسرانو او شپېتو ځوانانو په پټه خبرتیا باندې د مځکې او سمندري ګشت ډلو د درو ورځو په کوششونو سره د مدوک پسنی بلوچستان په غرونو کې پټ ساتل شوې درنه 1510 کیلوګرامه منشیات ونیول چې مالیت یې 15.6 میلیونه کلدارو ته نږدې دی. د پاکستان کوست ګارډ ډایرکټر جنرل د ځوانانو د غزیار او شکارکردګي وستایله. هغه وویل چې پاکستان کوست ګارډ د هر رنګه ګوریزي د مخنیوي دپاره هر وخت لګیا دي او د هیواد د معیشت په ټینګولو کې به خپل کردار ادا کوي. او په پای کې راسئ چې وګورو د بلوچستان د بېلابېلو ضلعو د موسم حال. دا اوس موږ اوسنۍ خبرونه اجازه غواړو د الله په امان.